الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقام الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله صدق الله مولانا العظيم. درود شریف وائے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصلي عليه. استاسو دوان دی یہ مختصر حدیث مولست دیکھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا ذکر اہمیت بیانی دا اللہ دا یادو اہمیت بیانی او دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث مقصد دا دے کہ دا دنیا بقا دا اللہ دا ذکر سر وابستہ دا ترسو چې دا اللہ ذکر کی دیشی پا دنیا کی آگے پوری با دنیا نروانے گی. قیامت پا اللہ راضی چې دا اللہ ذکر او دا اللہ یاد دنیا نہ ختم شي او دا اللہ یاد نہ انفرادن کی نہ اجتماعن کی بیا با مکہ کے فساد پیدا کی اور چکلا پز مکہ کے فساد پیدا شي بیا با اللہ دنیا روانی ختمی بے. حدیث پاک کرا دی قیامت چی راجی دا پا اشرار الناس باندھ را دی چکم دا معاشری بدتمیز بد کردارا بد عمل خلق دے نو دا اغی پا وجہ بانبا قیامت را دی او چکلا مصلحین دنیا کی موجود وی ذاکرین دنیا کی موجود وی نو اللہ با قیامت نراولی او دا دنیا با آباد وی سنگ چے دنیا دا آبادی دا پارا دا اللہ ذکر سبب دے چکر دا اللہ ذکر کی گی دنیا با قائم وی دنیا با آباد وی. دکشان دغی ذکر دا اللہ باندی عمارت دا قلوبهم دے چکلا یو سڑے دا اللہ ذکر کی او دے اللہ یا دی دا درڑ با آباد وی دا درڑ با جوندے وی او دا درڑ کی با حیات وی چکلا دے انسان دا جوندے وی اور کی حیات وی دا انسان دا نور اعضاء چی دی دا درڑ تابی دی. کہ نبی علیہ السلام فرمائی الا ان فی الجسد لمزعا اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا انسان پا دی بدن کی یو ٹوٹا دا وخی دا دغا ٹوٹا دغا صحیح وی اور دا انسان طول بدن با صحیح وی لاس با صحیح وی سترگی با صحیح وی وگونا با صحیح وی اور چکلا داڑا خراب شی رکی فساد پیدا شی بیا با دا طول اندامونا چی دی دا بم بیکار شی. اور دی مقصد دا دے چکلا رد انسان دا اللہ پا ذکر باندے جوندے وی دا لاسونا با غلط کار نکی دا دخپونا با غلط کار نکی دا جیبنا با غلط کار نکی دا وگونونا با غلط کار نکی دا سترگی با کانٹرول کی دا وگونا با چکم دے اغا کانٹرول کی کلا چی دا شزونا وگونا جبا دا کابوشوی بیا با چکم دے دا اللہ سر قرب دی انسان حاصلے گی. لب بندو چشم بندو گوش پہ بند گر نبینی سر حق بر من بخن. بزرگ فرمائی کہ لب بندو چشم بندو گوش بند وگونا بند کا جبا بند کا سترگ بند کا گر نبینی سر حق بر من بخن. کچتا تا وگونا قابو کرل تا سترگ قابو کری تا وگونا قابو کرل او کتا بیا دا اللہ راز انری دا او دا اللہ سرستا قرب حاصل نشو بیا ما پوری او خاندا دا خطا درو خبر اکڑیوا زما وگونم دا کنټرول دي، زما سترګې کنټرول دي او زما ټول اندامونه کنټرول دي. نو که چېرته
ته دا ټول اندامونه کنټرول کې غوګونه سترګې دا قوا خمسه دي او دی باندې ادراکات کیږي دا د انسان قابو وي نو د انسان مخامخه د الله سره قرب او نزدېکت حاصلې کړ. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه فرمایي کړه چې بی حجابانه درا از در کاشا نیما که کسی نیز بجوز دردی تو در خانه ایما. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه فرمایي چې الله پاک فرمایي بی حجابانه درا از در کاشا نیما زما د دې جونګړې زما د دربار ته بغیر د پردې نه راده تا نه زما په دربار کې څه پرده نشته کتر چا کور ته ځي نو آته به आवाज کوي ور به ټکای او اجازت په غواړي الله و زما دربار کې دلته څوکیدار نشته چې تا منه کی درنده نشته ور نشته چې تا دراتونه منه کی دلته زما د دربار تراشه زما د دربار په دروازه را دن نشه او دې کې زما په دربار کې بغیر د اړه د سوز نه بل څه شي نشته. الله سره واسه تواضع ده او دغه تواضع الله په دربار کې پرته ده نو کچته انسان دا پزان کې د تواضع پیدا کی او دا تواضع چې پیدا کیږي دا به په قرب د الله حاصلېږي او قرب د الله چې دی دا په ذکر سره دی. ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام فرمایي کړه چې الله پاک وایي یو سړی ما ته نږدې کېږي د ما ته یو لیش نږدې کېږي زه ته یو لاس نږدې کېږم که د ما ته یو لاس سره نږدې کېږي زه ته یو کلاج دا دواړه لاس نیغ کړي زه ته دومره نږدې کېږم. معنی که چې انسان بني آدم مسلمان لوگوں ته حرکت د الله د قرب د نزدېکت وکړي نو الله ډېر جلتۍ سره د دې انسان سره قرب چې دی دا حاصلوي. دې وجې نه حضور پاک علیه السلام فرمایي لا تقام الساعة حتى لا يقال في الارض الله الله هغه پورې قیامت نه راځي چې تر څو د ځمکې نه د الله ذکر نه ختم شوی. معلومه ده شو د الله ذکر سبب د پاره د بقا د دنیا دی دا سبب د پاره د حیات د دنیا دی. چې دومره لوی عالم دا د الله په ذکر باندې باقی پاتې کیږي دا ژوندی پاتې کیږي د انسان دا وړ کې ونه یې به د الله ذکر کوي د بسنګ ژوندی نه پاتې کیږي. د وجنه د خپل اړه چې دی دا د الله د ذکر نه خالی کول نه دی پکار. سادي سے وای 10 بکار دل بیار بلا سبحانه کار کوا زمینداری کوا دکانداری کوا بل څه عمل کوا ورته چې دا د الله سره وابسته اوساته د الله سره متعلق کا نو د دنیا کارم کوا دنیا کار بدیم چلیږي او د الله سره به قرب محاصلېږي.